قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء. آيات المولى تدفعني نحو العليا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دوهم نمبر مخرج أقصای حلق پخپل حلق چه شی ده؟ اصل ده. پخپل حلق چه شی ده؟ اصل ده. اصل وایي څه ته؟ د یو نه پکې زیات مخرجونه وي. حلق یو اصل ده، څو مخرجونه لري؟ 3 مخرجونه. اقصای حلق بل وسط حلق بل ادنای حلق. اقصای حلق، وسط حلق، ادنای حلق. د هر یو نه 2 حروف ادا کیږي. اقصای حلق نه ادا کیږي حمزه ها. هغه حمزه چې موږ د الف سره څه شي ک جدا ک. ګوره الف چیرته وو؟ جوف کی. حمزه چیرته ده؟ څومره فاصله ده پکې؟ الف بسته هغه اصل جدا ده، بسته د مخرج هغه بیخي جدا ده، ځکه الف چې دی نو مقدر ده او حمزه محقق ده. بیا الف جوف نه ده او حمزه د حلق نه ده، دغه ځای نه راوځي او الف خو دلته په خوله کې پروت ده او ته څنګه بیا د الف او د حمزه نوم یو شان اخلي؟ دا فرقونه دي. نو حمزه ها ادا کیږي د اقصای حلق نه. اقصای حلق خو پیژنئ ان شاء الله. د حلق هغه برخه ته وایي چې سینې طرف ته نږدې ده. وسط حلق، وسط حلق عین او ح. وسط حلق می تاسو ته مخکې ښودلی وو. دغه اډوکې ګورئ، دغه دکې وډوکې راوتلی، دا د ماشومانو نه وي. کله چې انسان بلوغ ته رسیږي، بلوغ مرحلې ته رسیږي، بیا دقه ته یو اډوکی پیدا کیږي. دقه اډوکی چې دی دا د حلق منځ ده. که چېرته یو څوک ها نشي ویلی، ها وایي، ها هغه ته وایه ته ها وایه. ها دې وایي د ها سره دلته دقه اډوکي باندې لږ غوندې زور وکوه، خپله د ها جوړېږي. لکه مثلا اهدنا الصراط، صحیح ده؟ ها ده که نه؟ ته اوس ښه ورته وګوره، زه لاندې نه ها راخېجوم چې دلته ورسېده دا پې په چقوم مخې ها راوځي. لاندې نه ها ده ګوره، تر څو چې نه په چقوم ها ده. صحیح ده؟ ها را ها چې په چق مې که بټنه د ها ورسره ووهه. صحیح شو؟ نو البته کومو ماشومانو چې واړه ماشومان دي هغې کې دغه مسله وي، خو بې ځایه زور به نه کوئ. ماشوم خوږ نه کوي، جوبل نه کوي. د بعضې استادان دا ډېر آرام حرکت غواړي. صرف بټنه ده، بټنه ټچ سیستم ده. د خبره ورسېدلې زوره کې به نه وایي چې ماشوم ستوني ته نقصان ونه رسوئ. دلته به مثلا ها لاندې نه ها راځي چې بټنه دې په چک کړه. صحیح شو؟ دا وسط حلق ده. عین او ح همدغه ځای نه ادا کېږي. او بل چې د ادنای حلق ده هغه د حلق آخري برخه ده. لکه ما تاسو داسې وویل، لکه دا لاس ده، دا لاس ده. اقصای حلق، وسط حلق، ادنای حلق. اقصای حلق نه حمزه ها، وسط حلق نه عین ح، ادنای حلق نه غین خ. صحیح شو؟ غین خ یعنی جبی اوله حصه، اوله برخه، هغه برخه ده چې کوم خولې طرف ته نږدې ده. دې ته ادنای حلق وایي. دغه شپږ واړه حروفو ته حروف حلقي وایي. وجه تسمیه د حروف حلقي څه ده؟ حلق نه ادا کېږي، حلق نه ادا کېږي، نو ځکه دې درې واړو ته حروف حلقي وایي. شپږم نمبر مخرج لهات. لهات دا هم یو اصطلاح ده. لهات ویلی کېږي د خولې په آخر کې، د برنۍ تالو په آخر کې د ژبې بیخ ته باندې داسې وړه غوندې یو اضافي غوښه ځوړندی وي. شیشه کې هم چېرته کتلي؟ آینه کې هم کتلي؟ شته، د ټولو شته. داسې پکې شته چې دا پکې نه وي. دقه غوښې ته لحات وایي. دغه غوښه نه ده، دې ته چې وایي؟ لحات وایي.
او دا لحاظ چې دی پښتو کې ورته موږ او تاسو څوک ورته جبۍ وایي، څوک ورته وړه ژبه وایي. دا جبۍ هم د تصغیر نه اخیستل شوی، اصل کې ژبه دا خو ورته جبۍ وایي، تصغیر دپاره وړه کې کړې نه، غټه ژبه نه بلکې وړه ژبه. او په عربي کې ورته همدې ته لحات وایي او اردو کې ورته کوه وایي. صحیح شو؟ د دغه حروفو په ادا کولو کې د ژبې بیخ دغه غاښ سره لګېږي، دغه غاښ البته غاښ نه، دغه ژبې سره لګېږي، ځکه د دواړو حروفو ته بیا لحات ویل شوي دي. قاف او کاف دي، قاف او کاف. د قاف ادا کېږي د ژبې بیخ بره تالو سره د لګېدو نه. نو چې کله ژبه دا بیخ ده او دا بره تالو ده او تالو کې دا غوښه ځوړنده ده، دا چې دلته جګېږي خو همدې سره لګېږي که نه. نو قاف نه جوړ شو لهتیه. څه شی؟ لهتیه. او کاف هم همدې ځای نه ادا کېږي د ژبې بیخ بره تالو نه. صرف د قاف سره فرق دا ژبه ده، قاف ادا کېږي دغه ځای نه او کاف ادا کېږي دغه ځای نه، دا داسې ادا کېږي قاف او کاف. د دواړو ترمنځ ډېر لږه مسافه ده. قاف چې دی نو ستوري طرف ته ده او کاف چې دی نو خولې طرف ته. دې دواړو حروفو ته په اعتبار د مخارج سره لهتیه، لهاتیه یا لهویه، لهتیه، لهاتیه یا لهویه. د درې واړو معنا دا ده، دا درې واړه د لهتیه د لحات نه اخیستل شوي دي. یعنی هغه حروف چې په وخت د ادا کولو کې د لحات نامې غوښې سره څه کېږي؟ لګېږي. لحات چې ورته وایي همغې غوښې سره دا د ژبې بیخ ټکر پیدا کوي. صحیح شو؟ نو لحات مې خو درته وویله چې وړه ژبه او فارسي کې ورته کام وایي. رښتیا فارسي کې فارسي معنی پاتې شوی وه، کام ورته وایي. صحیح ده؟ او دا چې کله کوم ماشومان هغه شي که نه مریضان شي کله کله وایي دا کام شوی دی. هلته څه کېږي دا کام کې؟ دغه ژبه لاندې کینی، دغه ژبه بیا لاندې کته کېږي او چې دا ژبه لاندې کته شوله، لاندې چې کله کته شوله او بیا ځینې خلک دي، ځینې زنانه دي په کورونو کې هوښیار غوندې زنانه وي، نو هغې بیا دا غاښ دا ګوته دننه کي دا ماشوم د هغه شی کې پورته کي. بهرحال دا هغه ده څه ورته وایي دغه کام ده. او د وړو ماشومانو نه، د وړو ماشومانو دا چې بیخي واړه ماشومان یې شپږ میاشتنۍ اووه میاشتنۍ تر یو کلنۍ پورې هغې چې کله دا کام ټیټ شي حتی په د سر کې ورته هغه پیدا کېږي، کنده غوندې جوړه شي، ځکه هغې دا سر دا کوپړی د هغه چې ده دا ډېر قوي نه وي، هغه چې کام لاندې را پرېوځي هغه ورسره ټول هغه لاندې راځي، هلته بیا کنده غوندې جوړه شي. دا چې کله بېرته جګوي را جګوي بېرته عادي حالت ته راځي. او دا د ماشومانو اکثر د تندې لاسه کېږي چې تنده پیدا شوله که نه دا شی پیدا کېږي. نو ګرمۍ کې نو چا په کور کې چې ماشومان دي د اوبو خیال ورسره ساتئ. ښه، اووم نمبر مخرج شجریه. دې نه درې حروف ادا کېږي، جیم شین یا، جیم شین یا. دا ادا کېږي د ژبې د منځ نه. وسط لسان، وسط لسان مخرج ده او دغه حروفو ته ویل کېږي شجریه. شجریه د جیم په سکون سره، دا مخکې ګوره ما ویلي د جیم په سکون سره، یعنی چې کله ته دا وایي بعضې خلکو ته شجریه وایي. شجریه چې شو نو جیم خو متحرک شو، بېله معنا ورکوي. که جیم ته د زبر ورکه بېله معنا ورکوي، خو د جیم په سکون سره بیا دقه درې حروفو ته ویلی کېږي شجریه. شجر جیم په حرکت سره دا ونې ته ویلی کېږي، ونې ته. او شجر د جیم په سکون سره دا تالو کې چې کوم کلک ځای د پاس، دا پاسنی تالو دا کلک ځای چې دا غوښه پرې نشته، اړوکی ده او اړوکې د پاس یوازې سرمن تیر ده او سرمن هم داسې کلک ده چې که څومره یې موسولی نو څه لاسه دې نه راځي، کلک ځای ده، دقه ځای ته ویلی کېږي شجر. ځکه د دې درې واړو حروفو په ادا کولو کې دا خو داسې ده، دا پاسنی تالو ده او دا ژبه داسې کېږي اییا اییا ای. متوجه یاستئ؟ دا د ژبې منځ ده که نه، ای داسې جګېږي او هم داسې په خپل ځای باندې ولاړ ده. نو دقه ځای ته چې دا ژبه ورسره جګېږي دا پاس دې ته ویلی کېږي شجریه.
صحیح شو. نو دغه ځای ته ویل کېږي شجریه. تر دې ځای پورې چې کوم مخارج بیان شول تر دې ځای پورې د هغه مخارجو چې په دوی کې د غاښونو کوم رول نه و. دې نه وروسته چې کوم مخارج راځي هغه به د غاښونو سره ارتباط لري. نو چې ته غاښ ونه پېژنې نو بیا مخرج پېژندلو کې به سختي راځي. همدې وجې نه دلته د غاښونو بحث د مخارجو په منځ کې راوستی ده چې اول ته غاښونه وپېژنې بیا وروسته د غاښونو نه چې کم مخارج راځي او کم غاښ چې پکې استعمالیږي د هغه به انشاءالله بیا په تفصیل سره بیانېږي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.